أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm staff teacher engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand نه حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 24 کم چې د زمونږ چې کم نوی چپټر شروع کړی ویو په هغه چپټر نمبر 7 په ویو کې دا زمونږ دویم نمبر لیکچر دی. په پریویس لیکچر کې مونږ خبر کړو په پرنٹ لیاوټ باندې چې په پرنٹ لیاوټ کې به څنګه پیج په نظر باندې راځي، په فول سکرین ریډینګ کې، په ویب لیاوټ کې، په آوټلاین کې، په ډراپ کې مونږ دا پیج چې دی په مختلف 5 انګلز باندې په 5 اسپیکټ باندې هغه په تفصیل سره کتلی وو. اوس د دې نه بعد بیا راځو دلته بل چې کوم زمونږ د دې سیکنډ پارټ دی نو هغه دلته په تفصیل سره وایو. او ویو اسې مونږ ویلو چې ویو مطلب دی کتل. مونږ ته به یو ابجیکټ یو پیج څنګه په نظر باندې راځي نو هغې کې مونږ په تفصیل باندې 1 by 1 خبره کړې وه. مزید دا اوس دلته کنټینیو ساتو. دا زموږ سره په دې کې اولنی کمانډ دی رولر. رولر مطلب دا دی چې په کم باندې مونږ دا ټیکس الاین کوو د لیفټ نه، د ټاپ نه، د باټم نه. دا ما په اولنۍ ورځ باندې دا خبره کړې وه. نو دا رولر چې دی دا زه آن کول غواړم او بیا اف کول غواړم. اوس تاسو به وایئ چې دا ډېر اسان کمانډ دی. واقعي چې اسان دی، خو تاسو دلته زما سره چې کوم دا لیکچر تاسو اورئ نو پکار دا ده چې تاسو دا کمانډ تاسو ته 1 by 1 معلومي او تاسو ته دا ځای معلومي. لکه زمونږ یو ملګري و د هغه نه په یوه کې دا تپوس کړی چې دا رولر دلته نشته دی، دا رولر دا راویستل پکار دی. نو هغه ورته وویل چې بالکل دا ماته معلوم دی. ویو ته راغی، په دې ځای باندې کلیک وکړله، رولر چې دی هغه اپیر شو. نو دې ځای نه دا اپیر کېدی هم شي او بیا ډس اپیر کېږي هم. دا رولر دی. دویم باندې کمانډ چې دی هغه دی ګریډ لاینز. ګریډ لاینز چې دی ګریډ ویل کېږي جال ته او لاین ویل کېږي لاین ته. د لاینونو یو جال دی دا، او دا زمونږ سره د دې هېڅ کار نشته دی، خو جسټ دا مونږ ته شو کوي چې د دې لیکلو ایریا ډیفاین کړي چې کوم ځای نه به دا لیکل شروع کېږي او کوم ځای ته به دا رسي. تاسو وکتله نو دا زمونږ سره هغه ایریا ډیفاین شول چې په دې ځای کې دا لیکل را بندېږي. نور باقي که تاسو دا کنټرول پی ورکړئ پرنټ نو په پرنټ کې دا نه راځي. چې تاسو وایئ چې یاره دې شاته به دا بیکګراونډ لاینز راځي یا به نه راځي نو دا دلته اوس نه راځي. نو دا ګریډ لاینز موږ دې ځای نه آن کولی هم شو او دا آف کولی هم شو. دا ګریډ لاین شو. دریم نمبر کمانډ چې دی هغه دی نیویګیشن پین. نیویګیشن پین، نیویګیشن اصل کې ویل کېږي سرچ کېدو ته. نو که تاسو ته یاد شي نو مونږ دلته د فایند سره هم د نیویګیشن بار چې دی دا راویستی و. دلته چې کنټرول اف په مونږ ورکو یا فایند کمانډ به مونږ کلیک کو دا نیویګیشن دلته راتلو. کم چې مونږ ته یو لفظ هغه سرچ آوټ کوي. لکه فار ایگزامپل زه سرچ آوټ کوم چې یاره رولر زما سره معلوم کړ. نو تاسو وکتلی رولر پسې دی ونښتو، هغه رولر چې دی دا را پیدا کوم. بیا که زه غواړم چې یار زما سره ګریډ لاینز راوله، ګریډ لاینز یې سلیکټ کو. نو دا سرچینګ پین چې مونږ راولو دیٹ از نون ایز نیویګیشن بار. دا نیویګیشن بار یا نیویګیشن پین مونږ آن کولی هم شو، بیا دوباره کلیک کړو دا اف کېدی هم شي. څلورم نمبر کمانډ چې اوس مونږ دلته ډیفاین کوو هغه دی زوم. زوم مونږ مخکې په اولني لیکچر کې هم دا په تفصیل سره ویلو او زوم بار ما تاسو ته هلته بیان کړی و. خو بهرحال دلته چونکې ځان له یو کمانډ دی ځان له راغی نو اوس به دلته بیا هم ډیفاین کوم. زوم مطلب دا دی چې تاسو دا سکرین ځان ته څونه نږدې کوئ. خو دا خبره بیا هم یاد ساتئ، دا خبره ما مخکې هم کړې وه چې دا سایز مخه 24 دی. که زه 200 ویو ته راشم زوم ته هم د لیکلو سایز 24 دی. که زه 75% ته راشم او بیا مو ګورم نو زما سره به د لیکلو سایز مخه 24 وي. دا زمونږ سره داسې کار کوي لکه څنګه چې سړی یو پرسن ګلاسز واچوي، سپیکټیکلز چشمې واچوي نو هغه ته هغه اخبار ټکي نه غټېږي، خو دا چشمې ور صرف دا کار وکړي چې هغه ټکي ورته غټ په نظر باندې راولي. نو په دې باندې هغه سکرین چې دی هغه غټېږي. دا 200% دی. دا تاسو دلته نور هم سیوا کولی شئ. او دا خبره ما دلته د زوم بار نم کړې وه چې هغه دلته ښه په اسانه باندې کېږي. دې ځای نه دا غټ شو 500%، دلته 100% او دلته 10%. دا اوس د دې هغه میکسیمم او مینیمم
دا مونږ بیانو. مونږ ویلو چې میکزیمم زوم چې دی هغه 500% دی. اکثر ویوا کې تپوس کوي چې تاسو ته بیا یاد وي. مینیمم زوم چې دی هغه 10% دی او نارمل زوم چې دی هغه 100% دی. نو دا کار چې مونږ وکړو دلته، نو دا مونږ مخکې ویلو او دلته هم تاسو ته اوس بیا بیان کوو. اوس فار ایگزامپل زه لاړم 200% ته، بیا چې دلته نارمل اکچوال دا کلیک کوم نو واپس په دې 100% ته نارمل ته بیا واپس راشي. نو دا کمانډ چې دی دې ته ویل کېږي زوم. بیا دا مونږ 1 پیج ته کنورټ کوو. نو په 1 پیج کې دا لږ کچ په نظر راغی. 2 پیجز ته کنورټ کوو. 2 پیجز دا دی چې په یو سکرین باندې ماته 2 پیجونه ښایه. دا 2 پیجز شو او پیج ویډ واپس خپل نارمل حالت ته راولي، خو په دې کې بیا لږ زوم سیوا شو. نو دلته بیا مونږ دی دغه کو 100% ته واپس بیا راولو. نو دا کار چې کوم مونږ وکړو نو دې ته ویل کېږي زوم. دلته ما چې کوم کمانډز وکړله 4 کمانډز وکړله. یو پای کې رولر مو وکړو چې رولر دې ځای نه ان کېږي اف کېږي. دویم د ګریډ لاین حواله سره خبره وکړله چې ګریډ لاین دا جال دې ځای نه ان کېږي اف کېږي. نیویګیشن پین چې دی هغه مونږ راویستل غواړو یا غیبول غواړو. او بیا څلورم نمبر کمانډ مونږ په زوم باندې خبره وکړه. بیا پای کې مونږ میکسیمم زوم 500% ډیفاین کړو، مینیمم 10%، نارمل چې دی 100%، او بیا اکچوال چې دی اکچوال باندې مونږ کلیک کړله نو واپس 100% ته راویستو. 1 پیج دا دی چې یار په یو سکرین باندې ماته دا زوم وړوکی کا 1 پیج ښایه. 2 پیجز دا دی چې یاره په یو سکرین باندې ماته 2 پیجز ښایه. او پیج ویډ دا دی چې دا نارمل کا او واپس خپل اکچوال حالت ته راوله. نو دا زموږ سره په ننني لیکچر کې مونږه په شو کې او ورسره په زوم بار کې تفصیلي خبره وکړله. امید لرم چې تاسو به دا هم پریکټیکیبل کړي. دا کمانډ په 1 by 1 په تفصیل سره تاسو سټډي کړي مي او د هغې سره سره به تاسو د خپل کمپیوټر په سکرین باندې هم دا رن کړي. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.